مثبت ژوند. قدر من اوریدون کو سلام، د مثبت ژوند نننې خبرونې ته مو هرکلای کوم. څنګه د خپل برخلیک وړاندوینه وکړو او که وغواړو بدلون ورکولی شو؟ یو له مهمو پوښتنو څخه چې تاسو یې له ځانه پوښتئ دا ده چې څه ډول د خپل برخلیک وړاندوینه وکړو او که وغواړو بدلون ورکړو. تاسو ښایي غوښتل پوه شئ چې په راتلونکي کې به څه در پیښیږي، آیا په راتلونکي کې به کومې کړنې ترسره کوئ، تاسو به له چا سره په اړیکه کې یاست، آیا تاسو یو بریالی کس یاست که ناکام، او په زرګونو نورې په زړه پورې پوښتنې چې تاسو یې غواړئ په ځواب یې پوه شئ. کوم چې تاسو ښایي د ځوابونو موندلو لپاره د قسمت معلومولو په موخه د حافظ فال او د قسمت ویلو نورو لارو چارو ګټه اخیستې وي، خو ځواب یې څه و؟ موږ غواړو نن تاسو ته د خپل تقدیر اړوند مهمې پوښتنې در ځواب کړو چې آیا واقعیت څه دی. یوازې دا ژمنه وکړئ چې دا معلومات خورا په آرام ذهن، آسانه او پرته له احساساتي عواطفو ولولئ او واورئ، ځکه چې تاسو به په دې معلوماتو کې داسې څه وګورئ او ولولئ چې ستاسو له زړونو باورونو سره به مخالف وي، خو په اصل کې دا معلومات باید تاسو خوشحاله کړي. تاسو هغه څوک یاست چې د خپل سرنوشت او برخلیک په اړه مو خپله پرېکړه کړې ده، او هغه څوک چې د تقدیر لیکلو قلم په لاس کې لري هم خپله تاسو یاست. که یوازې یو داسې څوک وي چې ستاسو د ژوند پر راتلونکي پیښو، سرنوشت، برخلیک او پایلو باندې کنټرول لري، نو دا کس به تاسو خپله یاست. ښایي تاسو د دغې جملې په اورېدلو سره یو څه شوک خوړلی وي، په هوش کې راغلی وی او باور مو نوی کړی. د ماشومتوب له دورې را په دې خوا زموږ له ډلې د ډیری په ذهنونو کې دا باور ځای لري چې انسانان له وړاندې ټاکل شوي برخلیک او سرنوشت سره دې نړۍ ته راځي. الله تعالی موږ خلق او حس کړي یو، موږ ته یې داسې یو جادویي قلم را پرزو کړی چې نوم یې ورته ذهن غوره کړی او داسې راته ویلي، دا ستاسو هنر دی، کولی شئ پر مټ یې په ژوند کې د ځان لپاره له جنت دوزخ او له دوزخه جنت جوړ کړئ. خو موږ پرته له دې چې له دغه هنر او جادویي قلمه ګټه واخلو له فالبینه د مرستې غوښتنه کوو، او دا ترې پوښتو چې آیا کومې پیښې مو په راتلونکي کې په تمه دي، سرنوشت او برخلیک مو څه دی، او له څه ډول پیښو سره به مخ کیږو. پرته له تاسو هیڅوک د دغې وړاندوینه نه شي کولی چې په راتلونکي کې تاسو ته کوم څه په تمه دي. تاسو به هرومرو پوښتئ چې هغه څنګه؟ ستاسو د فکرونو له لارې. هو، هغه فکرونه چې همدا اوس یې په خپل ذهن کې لرئ. تاسو په دې اړه څه فکر کوئ؟ کوم شي ته مو پاملرنه ډیره ده؟ آیا تاسو ډیر ځله د کمښت په اړه فکر کوئ یا د کثرت په اړه فکر کولو ته ډیر پام کوئ؟ ستاسو د ژوند پایلې ستاسو د فکرونو پر مټ ټاکل کیږي. د دغې موضوع په اړه د ډاډ د ترلاسه کولو په موخه غوره ده یو ځل خپلې شاوخوا ته یو نظر واچوئ. هغه ژوند چې تاسو یې همدا اوس لرئ بررسي او ویې څېړئ. دا ژوند ستاسو د تیرو فکرونو پایله ده. مخکې مو کوم فکرونه درلودل؟ دلته موږ نه غواړو د افکارو په اهمیت او د هغو د ځواک په اړه خبرې وکړو. دا توضیحات ستاسو لپاره کافي و چې پوه شئ ستاسو فکر ستاسو برخلیک او سرنوشت ټاکي. اوس اصلي پوښتنه چې باید ځواب شي دا ده، څه ډول کولی شو خپل د خوښې وړ برخلیک مو جوړ کړو او د هغه بدلون څنګه ثابت کړو، چې یوه ډېره حیاتي، مهمه او په زړه پورې پوښتنه ده. تاسو د یو ډیزاینر په څیر کولی شئ خپل برخلیک، راتلونکی، پایلې، اړیکې او هر هغه څه چې تاسو یې په راتلونکي کې ستاسو په ژوند کې لیدل غواړئ جوړ کړئ. زموږ په وجود کې د الله تعالی د وجود یوه نښه دا ده چې موږ ته یې د راتلونکي د جوړولو وړتیا راکړې. تاسو کولی شئ په اسانۍ سره خپل راتلونکی جوړ کړئ، داسې لکه څنګه چې تاسو په تیرو وختونو کې خپل د اوسنیو شرایطو بنسټ ایښی او ټاکلی مودئ. د دغه کار لپاره موږ غواړو تاسې ته درې پیاوړې د حل لارې در وپیژنو. دا لارې ښایي درته ساده وبریښي، خو اجازه مه ورکوئ چې سادګي لامل شي څو تاسو یې له قدرته بې برخې شئ. تاسو د دوی ځواک له پامه غورځوئ. لومړی، په ورځیني ډول د وروستیو پایلو کتنه. دا مو د خوښې سره سم د خپل برخلیک د ټاکلو په موخه تر ټولو روښانه او مهمه لاره چې په ورځیني ډول مو یوازې 15 تر 150 دقیقو وخت نیسي. د بیلګې په ډول، که په راتلونکي کې ایټالیا هیواد ته د مسافرت په موخه ملا وتړئ، په دغه برخه کې د پورته ذکر شوې حل لارې څخه ګټه اخیستنه داسې ده چې ایټالیا ته مو د مسافرت پایله انځور کړئ او ځان مو ایټالیا هیواد ته رسېدلی وګڼئ،
او داسې وانګیری چې ګواکې د دغه هیواد په یو رستوران کې ایټالیایی پیزا نوشیجان کوئ. ځان مو له ایټالویانو سره د خبرو پر مهال انځور کړئ او داسې فرض کړئ چې ګواکې د ایټالیا په تاریخي ځایونو کې قرار لري او انځورونه اخلئ. په ټوله کې هغه څه مو د ځان لپاره انځور کړئ کوم چې ایټالیا ته له رسېدو سره سم یې د ترسره کېدو هوډ لرئ. د دغې چارې د ترسره کولو لپاره یو آرام ځای غوره کړئ، سترګې مو پټې کړئ او د سفر پایلې مو انځور کړئ. که څه هم دا کار ساده ښکاري خو په زړه پورې پایلې له ځانه سره لري. که لږ تر لږه یوه میاشت دغه تمرین ترسره کړئ نو وبه وینئ څه ډول چې خپل راتلونکی مو انځور کړی و په رښتینې ژوند کې مو یې تحقق پیدا کړئ. دویم، په ورځینی ډول مو د ذهن خیالي نړۍ ته سفر وکړئ. که غواړئ یو خیالي ژوند ولرئ نو لومړی باید په خپل ذهن کې یوه خیالي نړۍ رامنځته کړئ. دا ناشونې ده چې داسې څه مو په رښتینې نړۍ کې رامنځته شي او ورسره مخ شئ چې له وړاندې مو یې په اړه فکر نه وي کړی. له ځانه یې پیل کړئ، آیا رښتینی شخصیت مو څه ډول دی؟ د بیلګې په ډول که د یو فلم د جوړولو په موخه د یو شخصیت د جوړولو دنده در وسپارل شي، په خیال کې مو خپل شخصیت ډیزاین کړئ داسې چې له لوړو زده کړو برخمن یاست، د نړۍ په څو ژوندیو ژبو خبرې کولی شئ، د خوښې وړ ټولو هیوادونو ته مو سفر کړئ، په کافي توګه میاشتنۍ تنخوا لرئ. د دغه کار لپاره تر ټولو د مخه مو د خپل خیالي شخصیت پر لیکلو او د هغه پر تشریح پیل وکړئ. په دویم قدم کې د چاپیریال برابرولو او شرایطو چمتو کولو ته نوبت ورکئ. د بیلګې په ډول څه ډول کورنۍ لرئ؟ د هستوګنې وضعیت مو څه ډول دی؟ آیا د خوښې وړ نقلیه وسیله لرئ؟ له مېرمنې سره مو ژوند څه ډول دی؟ آیا هماغه ډول اولادونه لرئ کوم چې تمه یې لرئ؟ ګاونډیان مو څه ډول خلک دي؟ هغه ښار چې پکې ژوند کوئ څه ډول دی؟ د شرایطو او چاپیریال د یو ډیزاینر په څیر مو ژوند داسې ډیزاین کړئ څه ډول چې مو زړه غواړي. د لارې غورتوب په موخه دغه کار د کاغذ پر مخ ولیکئ. خوب ته له تلو دمخه هره شپه دغه کاغذ راواخلئ، ویل ولئ او په ذهن کې مو یې انځور کړئ. لږ تر لږه شل دقیقې مو په خیالي ښار کې تګ راتګ ته ځانګړې کړئ. دریم، د ذهن دخولي دروازې مو کنټرول کړئ. که له لومړیو دوه حل لارو ګټه پورته کړئ خو درېمه یې مهمه ونه ګڼئ نو ډاډه اوسئ چې هیڅ ډول کنټرول به مو په ژوند ونه شئ درلودی. درېمه حل لاره په اصل کې له هغه څه ساتنه کوي کوم چې ستاسو راتلونکی تضمینوي. که درېمې حل لارې ته ارزښت ورنه کړئ، هغه څه تخریبوي کوم چې ستاسو د راتلونکي په جوړولو کې مهم رول لوبوي. اوس پوښتنه دا ده چې دا حل لاره څه ده او ولې دومره مهمه ده؟ کله چې له لومړیو دوه حل لارو ګټه اخلئ، په اصل کې تاسو د نه غوښتلو مرکز د غوښتلو لوري ته اړوئ، خو شرایطو او چاپیریال په اسانۍ بدلون نه مومي. تل په یاد لرئ، اتلان هغه څوک نه دي چې تل لوبه وګټي، بلکې اتلان هغه کسان دي چې خپله د ټمبلۍ سیمه پرېږدي، بهر راوځي او هڅه کوي. اوریدونکو، دا خبرونه مو همدومره وه. ښه وخت ولرئ.